السلام علیکم. نن به په مایکرو ارګانیزمز کې فنجای یا فنګای وایو چې فنجای څه ته وایي، د دې خصوصیات څه دي، د فنجای پیدې څه دي او نقصانات یې څه دي. د دې نه علاوه د فنجای په انسان کې کم قسمه بیماریانې کاس کوي، یعنی انسان ته د فنجای د وجې کم قسمه بیماریانې لګي او اخره کې به دې مختلف قسمه اگزامپلز مثالونه وایو. نو لیکچر په توجه سره او تر اخره پورې وګوره. اول خدا وایو چې دی فنجای ته یا دی فنګای ته دې ته د فنجای وی ولي. نو ګوره derived from Latin word، دا د لاتیني ژبې د یو لفظ نه راغلی دی، هغه لفظ دی فنګس. فنګس او د فنګس معنی ده مشروم یعنی خریړی. نو دا خریړی چې کوم دی دا یو فنجای ده. نو د مشروم یا د دې خریړي د وجې په دې کې کم قسم هم چې جاندار راځي هغې ټولو ته فنجای وایي. دا ټول په فنجای کې راځي. ټیک شو. they are eukaryotes. چې کوم فنجای ده دا یوکریاټس دي، یعنی یوکریاټس مطلب دا چې د دې وجود کې چې کوم سیلز دي په هغې کې چې کوم نیوکلیس دی یا هغې کې نور کوم ارګانیلز دي، د هغې د غیر چاپیره پرده یا ممبرین موجود دی. نو په دې وجه دې قسمه جاندار ته ویلی شي یوکریاټس. ٹھیک شو. او چې کوم کې نه هغې ته پروکریاټس وي، چې هغې کې ټرو نیوکلیس نه د نیوکلیس نه یا هغې کې چې کوم ارګانیلز دي د هغې نه غیر چاپیره ممبرین نه نو هغې ته پروکریاټس وایي او د فنجای ته یوکریاټس وایي ځکه دلته هغه ممبرین هغه پرده شته دی. سم آر یونیسلولر. څه فنجای داسې چې هغه یونیسلولر دي چې د هغې وجود د یو سیل نه جوړ دی، هغه سنګل سیل دي، لکه ییسټ. ییسټ یو داسې فنجای ده یا داسې یو فنګس دی چې د دې وجود د یو سیل نه جوړ دی، یعنی دا یونی سیلولر دی. سم آر ملټي سیلولر. څه فنجای داسې دي چې د هغې وجود د یو نه سیوا د سیلز نه جوړ دی، لکه مشروم، خریړی یا رایزوپس. رایزوپس یا ورته بلیک بریډ مولډ هم وایي چې کله کوم روټۍ بریډ وي د هغې دپاسه هغه تور غونته یا هغه شین غونته داسې زنګ غونته ولګي هغې ته رایزوپس وایي. ټیک شو. نو دا مشروم یعنی خریړی او دا رایزوپس دا ملټي سیلولر فنجای ده. ټیک شو. بل پوینټ ورپسې they are heterotrophs. دا فنجای heterotrophs دي. heterotrophs هغه جاندارو ته ویلی شي چې هغې خپل خوراک په خپله باندې نشي تیارولی. هغې د خپل خوراک دپاره د خپل نیوټرینټس دپاره په نورو جاندارو باندې انحصار ساتي. نو داسې قسمه جاندار ته هیټروټراپس وي. نو فنجای چې کوم دی دا هم هیټروټراپس دي. او هیټروټراپس ځکه دي چې په دې کې کلوروفیل نشته دی یا داسې کیموسینتھیسس په دې کې نه کېږي او نه پکې فوټوسینتھیسس کېږي. اوس د دې هیټروټراپس درې قسمونه دي: پیراسایټک یا پیراسایټس، 2 نمبر سیپروفایټک یا سیپروفایټس او 3 نمبر سیمبیوټک یا سیمبیوسس هم وایي. دې پروسس ته دې عمل ده. اوس دا درې قسمه هیټروټراپس کم کم دي او د دې خصوصیات څه دي دا وایو. نو دا چې کوم پیراسایټک هیټروټراپس دي یا پیراسایټس دي دا live on or inside an organism. دا د یو جاندار د پاسه یا د یو جاندار په وجود کې اوسیږي چې هغې ته هوسټ ویلی شي، میزبان، کوربه چې ورته موږ وایو. یو مهمان یې میلمه او هوسټ وایي میزبان ته. نو چې کوم جاندار کې دا اوسیږي هغې دپاره ساینس ټرم څه استعمالیږي؟ هوسټ. نو دا د هوسټ د پاسه یا د هوسټ وجود کې دننه اوسیږي د څه لپاره؟ obtain nutrients، چې د دې جاندار نه یا د دې هوسټ نه نیوټرینټس حاصل کړي، خوراک ترې حاصل کړي. او بل پوینټ پکې دا دی چې harm their host، په بدله کې دې هغه جاندار ته نقصان هم رسي، خپله چې ځان له پیدا علي هغه ته نقصان رسي. نو داسې قسمه پیراسایټ داسې قسمه هیټروټراپس ته څه وایي؟ پیراسایټک هیټروټراپس یا ورته پیراسایټس وایي. اگزامپل یې څه دي؟ په انسان کې دا کم قسمه بیماریانې کاس کوي، لکه رنګ ورم شو او ایتلیټس فوټ. دا د پیراسایټک فنجای یا د پیراسایټک فنګس د وجې لګي. ټیک شو. رنګ ورم څه ته وایي؟ رنګ ورم وایي سپوني ته. تاسو به خیال کړي په مخ باندې یا په وجود په نورو حصو باندې داسې دایره غونته ګول غونته ځای چې کوم دی هغه سور غونته شي، دانې دانې غونته شي چې موږ ته سپوني وایو. نو دا سپوني دا د یو فنجای د یو فنګس د وجې لګي. اوس که تاسو خیال وکړئ دلته دی رنګ ورته څه کوي چې هغه رنګ شکل کې ګول وي. ټیک شو. او ورم چې کوم دی ورم وایي چینجي ته. اول دا سوچ و چې دا سپونی دا د یو چینجي د وجې لګي، چینجي د سرمنې ته ورننوځي او هغې د وجې دا سپونی وکړي، هغه چې کوم دی هغه ځای وپړسي، سور غونته شي، دانې دانې شي. ټیک شو.
خو بیا چې کوم دی کله په دې باندې کار وکړی شو د دې اصل وجه معلومه شوه نو بیا پته ولګېده چې دا د یو فنګس د وجې لګي د فنجای د وجې لګي ټیک شو خو بیا دا نوم دومره مشهور شو چې اوس هم ورته رنګ ورم دا نوم دا ټرم استعمالي بل ورپسې د ایتلیټس پوټو دا هم د یو فنګس د یو فنجای د وجې لګي چې خاص کر چې کوم دا سپورټس والی دا چې کوم گیمونه کوي کیل کوي ایتلیټس پوټ دا هغه بیماری ده چې په دې کې دا ګروتونه چې کوم دی هغه داسې خراب ونته شي ټیک شو داسې خراب ونته بوی سمیل ترې نه ځي نو دا د یو فنګس د وجې لګي دي ته ایتلیټس پوټ بیمار وي دا خاص کر چې څوک دا بوټان زیات استعمالي ساکس جرابې زیات استعمالي او د ډېر ټایم دپاره او هغه چې کوم دی ښه مطلب ښه صحیح صفا کوي نه نو اکثر هغې ته دا قسمه بیماري ولګي ایتلیټس پوټ اوس دا دویم نمبر یعنی سپروپایټک هیټروټراپس یا سپروپایټ څه ته وایي نو ګوره ډیکمپوز ډیډ آرګینک میټر یعنی چې کوم سپروپایټک هیټروټراپس دي دا چې کوم ډیډ آرګینک میټر دی که ډیډ یعنی مړه پلانټس دي که ډیډ انیملز دي ځناور دي یا چې کوم دی فروټس ویجیټیبلز یا چې کوم فوډس دي خوراکونه دي نو هغه داسې کوي ډیکمپوز کوي ماته یې زری زری کوي ټیک شو اوبټین نیوټرینټس لکه تاسو خیال کړي چې دا پاڼې په ځمکه باندې راپریوځي د بوټي نه په ځمکې باندې پرتې نو څه وخت بعد هغه خاورې شي ټیک شو یا چې کوم دی یو ځناور مړ شوي نو هغه څه وخت بعد مکمل ختم شي غایب شي خاورې شي نو دا د دې ډیکمپوزر یا دا د ډیکمپوز کیږي نو په دې کې د فنجای کردار شته بیکټیریا پکې هم ده فنجای پکې هم دي داسې نور قسمه چینجي پکې هم دي نو داسې کوي دا سپروپایټک فنجای یا سپروپایټک هیټروټراپس دا ډیډ مړه څیزونه هغه ډیکمپوز کوي هغه زری زری کوي خوره کوي د څه دپاره اوبټین نیوټرینټس چې دې ته نه خوراک حاصل کړي نیوټرینټس ته نه حاصل کړي ځکه دی یو هیټروټراپس دی که نه په خپله ځان له خوراک نشي تیارولی نو د دې نه خوراک حاصل کړي په دې وجه دې ته ډیکمپوزرز هم وایي چې دې ډیکمپوزیشن کوي نو داسې قسمه فنجای ته ډیکمپوزرز هم وایي ټیک شو بل ورپسې دی سیمبایوټک هیټروټراپس یا سیمبایوټک فنجای یا دې ته سیمبایاسیس هم وایي دې پروسس ده د عمل ده نو لانګ ټرم اسوسییشن بټوین ټو آر مور ارګانیزمز اف ډیفرنٹ سپیشیز چې کله د مختلف قسمه سپیشیز کې دوه نه سوا قسمه جاندار هغه را یوځای شي او یوځای اوسیږي د دې په منځ کې یو لوی تعلق د ډیر ټایم دپاره ټیک شو نو هغه اسوسییشن ته هغه تعلق ته ویلی شي سیمبایوټک ارګانیزمز وایي ټیک شو د سیمبایوټک فنجای اگزامپلز کوم دي لایکنز دا یو سیمبایوټک اسوسییشن دی یا سیمبایوسیس دی په دې کې د فنجای او د الجی په منځ کې اسوسییشن د ډیر ټایم دپاره ټیک شو فنجای د دې الجی دپاره منرلز او واټر پرووایډ کوي معدنیات او اوبه ورته مهیا کوي او په بدله کې په دې الجی کې فوټوسنتھسس هغه عمل کیږي په دې کې خوراک تیاریږي نو هغه خوراک ته نه د فنجای حاصلوي نو دواړو ته پیدا دي ته میوچولیزم هم وایي میوچولیزم ټیک شو دا شان مایکورایزي یا مایکورایزا دا د فنجای او د پلانټ روټس د بوټو د جرړو په منځ کې خاص قسمه بوټي چې د هغې جرړې او د فنجای په منځ کې اسوسییشن ریلیشنشپ تعلقي فنجای هغې ته منرلز معدنیات او واټر هغه ورته پرووایډ کوي او د پلانټس روټ چې کوم دی هغې نه فنجای په بدله کې خوراک حاصلوي نیوټرینټس ترې نه حاصلوي نو دا هم د میوچولیزم یو مثال دی یا د سیمبایوټک اسوسییشن یا د سیمبایوسیس مثال دی ٹھیک شو د دې نه علاوه د میوچولیزم نه علاوه چې دواړو ته پیدایي هغې ته میوچولیزم وایي چې یو ته پیدایي او بل ته نه پیدایي او نقصان هغې ته کامن سیلیزم وایي او چې یو ته پیدایي او بل ته نقصان یې نو هغې ته پیراسایټیزم وایي ټیک شو دا هم په سیمبایوټک کې راځي درې قسمه سیمبایوټک جاندار دي ټیک شو درې قسمه سیمبایوټک ریلیشنشپ دي چې یو کې دواړو ته پیدایي په بل تعلق کې یو ته پیدایي بل ته نقصان او په بل کې یو ته پیدایي او بل ته نه پیدایي او نه نقصان اوس د فنجای اگزامپل څه دي مثالونه څه دي نو پینیسیلیم مولډز د مولډزان نه بیا بلا قسمونه دي دا شان چې مخکې مونږ ذکر وکړو مشروم خرړې ییسټ رایزوپس وغیره وغیره دا ټول د فنجای اگزامپلز دي مثالونه دي
نو دا زمونږ نننی ټاپک د فنجای په باره کې امید لرم چې انشاءالله په ټاپک باندې به 100% پوه شوي که ویډیو دې خوښ شوي لایک یې کړه کمنټ پې وکړه او خپل ملګرو سره یې خامخا شیر کړه او که ته زمونږ په چینل باندې نوی یې تر اوسه پورې تا زمونږ چینل نه سبسکرایب کړي نو چینل سبسکرایب کړه او د غنټې دا نشان هم پریس کړه چې کله هم نوی لیکچرز اپلوډ کیږي نو اول نوټیفیکیشن به تا ته راځي. تھینکس فار واچینګ. د لوی الله په امان.